बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वेलकम टू होम ऑफ बायोलॉजी नया टॉपिक जुमगा दे सायाटिका दा टके जे दा बमंगा वायु सायाटिका द दे प्रोनाउंसिएशन जे दा याद साथे दा मंगा वायु सायाटिका दा क्लास 12 बायोलॉजी दा और क्लास 12 बायोलॉजी दा सलोरम नंबर चैप्टर दे यानी 16 नंबर वस सायाटिका यो बीमारी दा چې کله زمونږه هډوکو کې ډیفارمیټیز اف سکیلټن چې دی هغه مونږ شروع کړو نو دا پاره کې یو ډیسارډر دی سایاټیکا نو سایاټیکا چې دی دا چې کله بیماری چې کله راشي نو پدې کې څه کیږي نو پدې کې اولنې خبره دا چې پدې کې راځي ویکنس یعنی انسان چې دی د کمزوري محسوسوي او چې کله د کمزوري محسوسوي نو په اصل کې دا سایاټیکا چې راځي زمونږ چې کم سپاینل کارډ دی په سپاینل کارډ چې کم د ټول نه اخرنی حصہ ده نو دا اخرنی حصے نه دا مسله چې دی شروع کیږي او چې کله په دغه کې د هډوکو د درد شروع شي نو د مونږ وایو سایاټیکا نمنس او د دې سره کومي خپي چې دي ناغه سره ودکی ځکه چې د خپو هډوکي چې دي ناغه د ټوټو سره چې دی هغه اٹیچ شوی نو چې کله دا مسله د سپاینل کارډ په اخرنی هډوکي په دې کې راشي نو دا مسله د خپو د هډوکي ته چې دی کوزيږي او د دې سره د خپي چې دي د سره بیا ودکیږي او بل ټینګلینګ اف لیگز او چې کله دا مسله راشي هډوکي دونه کمزوري شي نو دا غي سره انسان وجود کې مخفي چې دي ناغه سره ربيږي ټول وجود چې د سره کمزوري شي په اخره کې دا ریزلټ سره راشي دا ریزلټ دی راشي چې ټول زور چې د بیا خپل راشي نو چې کله خپل راشي نو د دې وجوهات څه دي وجوهات چې دي هغه د دې ډیر دي یعنی سایاټیکا بیماری چې دا هغه د سن راځي نو د دې چې کوم وجوهات دي نو باغی کې اولنې سیس چې د سایاټیک نرو د املا په د هډوکي کې د ټول نه لاندې یو نرو وي او تاسو ته پته چې نرو څه کار کوي دا چې د میسج جوړي یعنی نرو امپلس ټکی چې هغه موږ استعمالو په کلاس 8 کې په کلاس 10 کې چې دی هغه تاسو ویلي چې نرو چې دی هغه موږ څه ته وایو یعنی پریشر انجری دغه سایاټیک نرو چې دی کله چې په دې باندې پریشر راشي چې کله موږ ډېر زیات درون کار کوو یا موږ ډېر زیات پریشان یو نو د پریشانۍ هغه ریزلټ چې دی ناغه زموږ وجود ته رسي او د دې د وجنه سایاټیک نرو ته چې ډېر زیات پریشر راځي او انجری یا وجوهات د وجنه دغه کم نرو چې دی دا زخمی شي بیا دې چې کله د سایاټیک نرو چې کله زخمی شي یا په دې باندې پریشر راشي نو دا درد چې دی نو دا د سپین اصل کې مونږه د سپاینل کارډ د لپاره استعمالو د سپاینل کارډ نه خپو ته چې دی دا پاشي او بل د دې چې کوم وجه ده هغه د سلیپ ډیسک باره کې مونږ دا ویلو چې سلیپ ډیسک دا یو بیماری ده یا ته مونږ ډیسک سلیپ وایو چې زموږ کوم سپاینل کارډ دی په دې کې تقریبا 33 هډوکي دي دا ټول جدا هډوکي دي او د هر یو هډوکي په منځ کې یو پټ شانتي پروت دي چې هغه پټ ته مونږ ډیسک چې دی مونږ ته وایو چې هغه په شکل یو دی نری پټي او چې کله د دغه دوه هډوکو د منځ نه دغه پټ چې دی لری شي نو بیا انسان چې درد محسوسوي ځکه چې دغه دوه هډوکي چې دی یو بل ورزي او په منځ کې دا پټ چې دی نه نو د دې وجه نه هم د سایاټیکا بیماری چې دا راځي په شارټ کټ کې دا چې سایاټیکا بیماری کله سړی تراشي نو دا سپاینل کارډ د ټول اخرنی کوم حصہ چې دا دغه بیماری ده د دې سره انسان وجود چې د کمزوري کیږي خپې سره ودی کیږي خپې چې د غیر پر په سره راځي وجوهات دادي چې کوم سایاټیک نرز د سپاینل کارډ په اخره کې دی هغه انجری شي هغه زخمی شي یا باغی کې باندې چې د پریشر راشي نو د دې باندې کې چې د درد شروع شي او دا درد چې د ملانه دی خپو ته چې دی پاشي نو دا و سایاټیکا بیماری په شارټ کوېشن کې د راتلو چانسز دي کې بده پوه شي نورمال ګر سره ضرور شیر کړئ خپل کمنټ کې ماته ضرور وایي ثانک یو ډیر مننه